هماغه ژمنې سره سم به د دغې خپرونې دغې برخې پرانستلته راشو. د هند د بالیوډ د سیالیو نه په ډکه نړۍ کې د خانانو رول، نوم او شهرت ځانګړی ځای لري. په همدې اړه ځوان ژورنالیست او لیکوال محبوب الله خان یو تاریخي څیړنیز کتاب هم لیکلی چې په ترڅ کې یې د زیات شمیر خانانو سره مرکې هم پکې شاملې دي. راځئ خبرې لنډې کړو او محبوب الله خان ته ښه راغلاست وایو. په خیر راغلی او مننه چې موږ سره خپرونه کې ګډون کوئ. لومړی که موږ ته ووایاست چې تاسو ولې د دې موضوع څېړنې ته مټې ونغښتې؟ په پیل کې تاسې او ستاسې آشنا ته لیدونکو ته سلامونه. داسې و چې زه درې څلور کاله دمخکې هندوستان ته په یو رسمي سفر لاړم. نو هلته ما په یو راډیو کې کار پیل کړ چې هغه پخوا د پښتو لپاره یې کار کوو هلې د راډیو. بیا په همغه کې ماته داسې څرګنده شوه چې ځینې خلک دي چې ستوري دي هغه خانان دي او دا خانان دوی ځانونه د افغانستان بولي. نو دغه انګیزه وه چې ما په دې باندې څېړنه پیل کړه چې د دغو خلکو باره کې یو کتاب ولیکه او دا مې ثابته کړه چې دغه خانان او د دوی سره نږدې نه مې وکتل او دوی خانان وایي چې موږ د افغانستان یو د دوی ځانونه. بله، په دې کې یوه حساسه موضوع ده. دا کتاب د هغو افغانانو یو انځور دی چې تر اوسه په هندي سینما کې ځلانده ستوري دي. آیا دوی په خپله ځان افغانان بولي او کنه، او که یوازې د دوی علاقمندان غواړي چې دا مسله په دوی وتپي او دوی افغانانو بولي؟ همدغه پښتنه له ما سره هم وه چې آیا دا خلک ورته دوی افغانان بولي او که دوی رښتیا هم. نو ما تقریبا څو میاشتې هملته په بالیوډ کې یا په ممبئی کې د دوی سره تیرې کړې، هملته زه اوسېدمه، له دوی سره مې له نږدې نه وکتل او دوی راته وویلې چې موږ نیکونه پخوا له افغانستان نه راغلي دي. دا یو څو کورنۍ دي او یو څو کورنۍ دي چې ډېر زیات شهرت لري او د دې تر څنګ په فردي توګه هم ځینې خلک شته او داسې خلک هم شته چې ما یې مرکې خبرې کړې دي، لکه قادر خان چې بې اوس مهال په پښتو او دري پوهېږي هم. بله بله بله. ستاسو کتاب په کومو ژبو چاپ شوی دی؟ زه پوهېږم چې دا څلور برخې لري، خو په کومو ژبو چاپ شوی؟ دا کتاب تیر کال په پښتو ژبه چاپ شو چې نوم یې و خانان په بالیوډ کې. اوس مهال د دې کتاب د دری کمپاین روان ده چې په دری ژبه به د نږدې راتلونکو کې یوه میاشت کې په دری ژبه چاپ شي. او په راتلونکي کې د ما په اصلي پروګرام دا ده چې دا کتاب اصلي په انګلیسي ژبه راشي چې نوم به یې خان زن بالیوډ. او د دې د انګلیسي د پروموشن لپاره او د چاپ لپاره ما یې هسې هم پیل کړی. بله، د دې تر څنګ په هندوستان کې د افغانانو په اړه په زړه پورې مطالب هم په دغه کتاب کې راټول شوي دي. تاسو په هند کې لکه څنګه چې مخکې ویل د آل انډیا راډیو پښتو څانګه کې کار کوو، افغانان د هند او هندوانو سره ښې اړیکې درلودې پخوا هم. اوس مهال به په هند کې په کوم شمېر افغانان میشت وي ستاسو په نظر؟ د ما په اند په دې هند کې تقریبا 180 میلیونه مسلمانان اوسېږي چې په دې کې تر 30 میلیونه زیات ځانونه افغانستان ته منسوبوي او ځانونه افغانان بولي او پښتانه بولي. چې په دې کې زیاتې سیمې داسې په کشمیر کې، په بوپال کې، په جیپور کې داسې کلي شته، داسې خلک شته چې اوس هم په پښتو ژبه خبرې کوي. د دې تر څنګ په دې 10 کلو کې یا 15 کلو کې ځینې افغانان چې له جګړو نه یا سیکان یا د موږ افغانان چې هلته تللي دي هغوی هم هلته میشت دي او هلته خپل کاروبار کوي. دا هم دي. نو د ما په اند د دې 150 میلیونو په شاوخوا کې هلته افغان الاصله پښتانه اوسېږي او د دې خو ډېری یې اوس خپله ژبه له لاسه ورکړې ده او خو بیا هم یو څه سیمې شته چې هلته پښتو ژبه. یوه بله پوښتنه په دې برخه کې چې دغه خو تاسو دوی خانان وبلل، خو دا چې دوی په خپله ځان افغانان بولي، خو د افغانستان دپاره په خپلو کارونو کې که مثلا مالی مرستې نشي کولی، نو د افغانستان د حالاتو ته د پام اړولو په برخه کې ستاسو مشوره دوی ته څه ده چې په افغانستان کې اوسنۍ حالاتو ته د هغوی د زیار او کاري ډګر کې د فعالیت له لارې دا پاملرنه واړول شي؟ داسې ده چې ما په خپل کتاب کې هم د دوی یو شمېر پیغامونه اخیستي دي چې هغه د افغانستان کې د سولې لپاره دي.
دوی غږ کړی دا چې باید افغانستان کې سوله راشي او په ښکېلو خواوې هم غږ کړی ده او د دې سره خو ما د قادر خان خو بیخي په دې کې ډېر زیات پیغامونه د تعلیم په برخه کې د هره برخه کې ورکړي دي خو بیا هم دوی وایي چې موږ غواړو چې د افغاني فرهنګ لپاره په هندوستان کې چې پخوا هم یو شمېر فلمونه جوړ شوي دي د فلم له لارې موږ یو څه وکړو خو دا چې څنګه دوی خپلې هڅې کوي د دې لپاره منظم پروګرامونه نشته دي چې دا ډېر زیات اقتصادي امکاناتو ته اړتیا لري چې د دوی منظم پروګرامونه جوړ کړي چې افغانستان لپاره دوی دوی نه کار وکړي محبوب خان صاحب خو که احساسات او رسوي وي حتما به دا کار وشي او دا به ولیدل شي تاسو نه ډېره مننه کوو کور مو ودان خوشحاله اوسئ